په ختیځو ولایتونو ننګرهار لغمان کونړ او نورستان ولایتونو کې د ګزن ضد واکسینو ځانګړی کمپاین پیل شو. په دې کمپاین کې به 1.1 میلیون ماشومان واکسین شي. د عامې روغتیا وزارت ویان ډاکټر شرافت زمان دې کمپاین د پیل پر مهال امریکا غږ سره په خبرو کې وویل په ننګرهار او کونړ کې د چاپیریال څخه د ګزن له مثبتو ټیسټونو وروسته مکلک تدابیر نیولې دي. هغه وایي پر وایروس ککړو سیمو کې به ډېر کوشش وکړو چې ټول ماشومان واکسین شي. د اوس چې کوم کمپاین په شرقي حوزه کې پیل شوی ده چې 1.1 میلیون ماشومانو پکې واکسین کېږي، په همدې اساس باندې ده چې تل کوم محیطي سیم پلونه دي هغه په نظر کې نیولو سره موږ د پیښو څخه مخنیوی وکړو. کله چې موږ ته راپور راکول شو چې دلته په سیمه کې او په محیط کې سیمپلونه مثبت دي، نو په همدغه اساس باندې ورتلته یو ریسپانس ورکول شو چې موږ اوس د کمپاین پیل کړ. حاجی فقیر محمد د جلال آباد اوسیدونکی دی. د امریکا غږ ته وایي هغه کورنۍ چې د خپلو ماشومانو ته واکسین نه کوي د ماشومانو په حق کې زیاتې کوي او سبا به یې همدا ماشومان د اوږو بار وي. دا کورنۍ چې بېغوري وکړي دا اکثر ماشومان شمال خپې کږېږي، لاسونه یې کږېږي، هغه بیا صحیح هغه نه راځي کنه. هغې کې مر دغه تکلیف پکې بیا چې هغه غټ هم شي همدغسې یو مضوب غوندې یو شی پکې راځي او څوک چې دا واکسین کوي هغه خو د مرضونو له خاطره کوي. شمیله او مریم امریکا غږ سره په خبرو کې په منکرو کورنیو د واکسینو کولو په موخه غږ کوي او وایي که کورنۍ یا د ناروغي بابېزه وګڼي په راتلونکي کې به د ګزڼ ګواښ نور هم لوړ شي او د لا ډېرو خلکو ژوند به وګواښوي. د زیاتو کورنیو د بېغورۍ له امله چې دی زیاتره ماشومان چې دي د فج او ګزنګ سره مخامخ شوي دي. تر ټولو کورنۍ څخه مو هیله دا ده چې خپل ماشومان باید واکسین کړي، ځکه چې د بېغورۍ له امله په ډېرو ولایتونو کې مثبتې پیښې ثبت شوي دي. عبدالله ګل سمون چې محیطي سیم پلونه یې د اوسېدو سیمو ته نږدې مثبت ثبت شوي دي، د پولیو له واکسینو په منکرو کورنیو غږ کوي چې خپل ماشومان دې بې واکسینو نه پرېږدي. ځینو سیمو کې د واکسین د نه کولو له امله محیطي ټیسټونه ثبت شوي، که چېرته بیا هم واکسین ونه شي او هغه منفي فکر چې د واکسینو په هکله خلک لري او په دې سره به د پیښو ګراف لا لوړیږي. د ګزن د خطرناکې ناروغۍ د مخنیوي علاج یوازې 2 څاڅکي واکسین دی چې د ماشومانو راتلونکی خوندي کوي.